او دا کیسه دغه جنگ چې ده عمدتاً په اطرافو کې ده په ولایتو کې ده ښار کې خلکو تلفات لیدلی دي وژل شوي دي په انفجار او په انتحار کې په جګړه کې دسمه چې ښار کې خلک په امن کې دي خو ډېر زور چې د جنگ دی هغه په ولایتو کې دی ته د اروزګان د یو استازي په توګه ستاسو غوښتنه څه ده د حکومت نه طالبان نه مجموعاً دغه سولې بهیر چې دی دغې جرګې کې ستاسو نظر څه دی اوس غوښتنه م څه ده خیر که جب راغزما درس پاتیو بهترین شه زه خپله شخصا د داوزي صاحب سره کښېنه سلام د نوت سره کښېنه سلام موږ ته سړي دا خبره نه ده کړې په مسؤلیت خبره کوو موږ ته سړي دا خبره نه ده کړې چې د غني د کمپاین چا ته کوي تاسو ځان کې ته رایه ورکړي یا موږ یوازې دا نه چې زه که یو بل چا کړي روزګان کندهار هلمند زابل که یو بل چا ته په دغه سیمو کې کړي کولی شي چې دوی سره جنګ وکړي موږ دا خلک څلوروي ساعت سره دلته د کمپاین مسله نه زه درک به ووایم بره درته زه هم په دې کې دا خبره نه ده سوې او موږ ته دغه خبره وکړي چې وروره موږ ته هېڅ شی نه ټاکو تاسو ووایاست موږ ته هغه لاره وښایست هغه مشوره راکړئ تاسې خلک جلته راغلي یاست هغه مشوره راکړئ چې کوم مسیر باندې موږ لاړ شو سولې ته پر څه رقم باندې لاړ شو داسې ولاړ شو چې د حکومت چپه شي داسې ولاړ شو چې د حکومت نظام لاړ شي داسې ولاړ شو چې د هغه پر مثال د طالبان چې څه وایي چې دلته هر څه په ما اړه لري داسې ولاړ شو که تاسې ازاد یاست هر سړی کولی شي چې خپل نظر ووایي او هر سړی کولی شي چې خپل د نظر مطابق دلته په لیکلي توګه باندې شیان راکړي موږ ته موږ دا داسې نه وایو چې موږ سیر درته ټاکو چې دا تر دې ځایه پورې راسه او تر دې ځایه پورې ولاړ تر دې موږ بیا څه وایو زه وایم زموږ سوله پکار ده خو څنګه سوله م پکار ده داسې سوله زموږ پکار ده سوله کې م دلته په سوله کې م خو سړی دا اوس دا سیاسیون مخکې ته یادوري وکړله دا سیاسیون چې اوس یې غواړي دا د سیاسیون د کوم سوله خو موږ ته ګټه نه کوي دا مکاتی دا راځي دا دې سره خمسه غواړي سره خمسه خدای خیر دې موږ دې سوله غواړي چې جنگ وکړي موږ دې سوله غواړي چې موږ دا ول اسکل لا سره وړین چې موږ لرو په غټه قربانی مل سره وړي دا به د لاس ور نه کوسو اوس خودلته دا میده میده کپ کپ شروع دی هم دا خبري باس دی اوس خو بس پر دې باندې دی چې دا باید مکاتی دا راځي او دا شی ولر شي وضو په ځای پلان کې وسړی هیڅ چي نه پر ځای کیږي دا دلته خو چر حالات راځي یو بل شی راځي موکه دې دایې موږ مخالفت نکو په چیش کې په چیش کې مخالفت نکو مخالفت به دې کې نکو چې تضمین د سولې وسی تضمین د سولې وسی چې لته جنگ راکسي کما چې د یو د غاړي څخه چنټه خلاصې یا بلکې په لاس ورکه ټوپک دی وزاخ بلکې تاسو نه د سولې نه ده ما زه دې د پاره چې زبېت په واکې سره کوم چې زه په واکې کوم څه ویش کله سپور مو ستیم سپور دا ځوان دې ګرځي چې زه ځوانم ګرځم چې په هان صاحب دې ګرځي ته دې ګرځي بس دا غیر برام دی قاضیان بدوی مشران بدوی را برام بدوی سیاسیون بدوی چخدا یې غلره بیره کړي دغه په دې کې دي دون جمیل قوان لاتم نه وخت یوه کې د ملت کې پریږدي د ملت راغلي دې راکلو سوې دي په دې کې په دې مثال 1500 کس ته دایسي وبله چې هغه په تکلیف راغلي هغه واکې استاج نه دا نو خو بس تاسو خو راسه دا څه خبره نکوم استاد زما خبره څه ده د سولې د راستو د پر بایڅ وشي موږ د سولې د فاره یو شی موږ موږ پښنی ادم دغه دی د سولې د فاره چې تعالی وایي د حکومت سره خبرې وکړي دا پرغه نه خراب فدیه نه خراب نه دا خبرې چې دا وسره وایي دا مشته ګټ نه سکولای طالب وایي د حکومت سره خبرې بالکل سره کښې دي د خارجي سره کښې نه د اسلام په نامه دي جنگ شروع کړی دی مسلمانان ټول سره ویني د ورور سره نه کښې نه د کاپیر سره کښې نه نو ستا اسلام بیا کوم اسلام سو نه دا وس دا کومه لار ده نو ته خو بیا نه وایه نو ته خو به عمل پکې هغه عمل پکې چې د ځان ګټه دي اوس یې د شریعت څخه د اسلام څخه دي سیاست کې کار واخیستی اوس بیا دا بله لوبه زموږ سره شروع کړې ده کښې دي نه د دغه حکومت سره دې خبرې وکړي موږ ته دې دغه زموږ بس په دې ده چې دا ولس کاله لاسته راوړنې باید وساتل شي زموږ نظام باید خپل پر حالت باندې پاتې شي دا نه چې موږ وایو حکومت دا راځي انتخابات راځي او دا راځي موقعت دا راځي پر هغه زموږ بس نه دی نه او طالب دې نه تسلیم شي طالب د دې حکومت لاسته راوړنې دغه ولس کاله ساتل ډېر شان سره طالب موافق نه دی او که اصلاح کې چې څوک مخالفت نه دی او که چا په کول یې ما هو کول یې موافق نه دی نو خو مطلب دا ده چې طالب دې تسلیم شي دې ته دغاره کې دي نو خو دا اخو سې نو چې طالب یې دا نظام نه مني چې نه دا نظام مني د حکومت سره چې نو خدا به عمل نشي دا شی ټول ایست سي سم د بایر به بسلم ګټه کو د زیږې کو د زیږې روان نو بیا دې دې نو خو نه دا هغه خو کېږي نه دا دې خو کېږي یو
بل باغه اصل کې نقطه دلته د ملت معلومه سي باس به د ملت پر خبرو باندې وسی باس به د ملت پر درد باندې وسی یا پلاوی پریږدو دا درې ورځې عجب لاند وخت پاتې دي دا درې ورځې څلور ورځې پریږدو ته چې دا ملت تاسو نه مني کدي حکومت د ملت واقعي نه منل ک ملت سره کښې او توک شلې طالبان دا ملت ژوند دی ولې نه مني نو صحیح چې ملت ما ته وای نو دا خدای معنا لري که زه د ملت خبره منم نو خو د ملت خبرې ته غوږ ونیسم چې دا وایي دا ستا د دوی طرفداران راغلي په دې کښې زه ډېر خلک ښیم چې طالبان د مونږ کو خلک راغلي زموږ په وطن چې زموږ ولایت کښې خو همداسې دي د مساکلا سړی هم شي کښې ناست دی دلته مساکلا خو څو کاله کښې چې طالبان په لاس کښې ده د چارچونو سړی هم پهښې کښې ناست دی چارچونو څو کاله کښې چې د طالبان په لاس کښې ده نو ولې استازی راغلی کور یې هم هلته دی ولې راغلی دی دا خو یې سمال نه شي دا خو استازی دی چې دلته راغلی دی که پرځي مثال پر دې استازو نه دا د قوم په نمایندګي راغلی جناب ځواک صاحب دا د قوم په نمایندګي راغی خو را به سو یا پله به دغه ته غوږ ونیسو که حکومت نه ومنل یا طالب نه منل بهره به زموږ هغه خبره سي چې د ملت خبره مو یا دغه نه مني یا هغه نه مني معلومه به شي چې څوک یې نه مني او څنګه خبره مننم عارف صاحب د هوتکي صاحب مخکې مو بحثونو کښې مونږ سره ناست دي خبرې م کړي دي د ده یو شی چې زما خوښېږي داسې چې زړه کښې هغه په ماغه شکل باندې وایي چې دا څنګه زړه کي اوس هوتکي صاحب څو خبرې وکړلې چې د دقت وړ دي هوتکي صاحب داوزي سره ناست دی ورسره خبرې شوي دي او جرګې نورو خلکو سره هم دی ناست دی او داسې چې زړه کښې دی وویل هلته ورنه دغه پوښتنه شوې ده دغه خبره ورسره شوې ده چې څه غواړي د خلک نظام چپه کول غواړي حکومت چپه کول غواړي څه فکر کوئ مخکې د مخکې نه یعنی په ذهنونو باندې کار شوی چې سوله غوښتل طالب سره خبره کول نو په همدې معنا چې نظام چپه نه شي حکومت چپه نه شي دغه رقم بحث په دې ځي کې مطرح کول څه رقم ذهنیت ورکول دي زه د داوزي مامور نه یم چې دا خبره کوم چې پېښ جناب ځواک صاحب دی بره خبرې ته جواب وایي چې موږ دغه ګنګوسې په بازار کښې لوېدلي وو چې یو د کمپین دپاره ده او بل ویل ول دلته بالکل د واک د غځېدلو دپاره ده بل ول د چشت دپاره ده چې زموږ سره دا تشویش موجود وو چې داوزي صاحب واقعا دلته چشت هغه ولوتشته چې تصمیم ته نیسي څه چې ملت ونیوئ زموږ هغه تصمیم دی یو حکومت دی یو دولت دی یو نظام دی وان صاحب دلته ناست ده بده خبره ده چې زه تشریح کړم حکومت هغه اجرایه برخه ده رئیس جمهور د کابینه ده دولت څلور عنصره لري چې حکومت حاکمیت ځمکه او خلک دي دولتونو په اړه ویل کېږي چې تر ډېره حده پورې دایمي دي حکومتونه موقت دي د تاریخ په اوږدو کې ډېر کم واقع شوي چې دولت له منځه تللی مونږ صرف یو نمونه لرو د چنګیز په وخت کښې ولې چې حاکمیت هم ختم که خلک هم قتل هم که ځمکه هم وسوځل او حکومت دغه د حکومت د دولت هغه درې رکنې له منځه وتو ځمکه هم وسوځوله دا څلورمه هغه هم هغه کړ مونږ دولتونه په تاریخ کې یعنې شاید دوه درې مورده هغه ولرو چې دولت له منځه تللی یا نظام خو حکومتونه له منځه تللي دي یا د زور له لارې یا د تفاهم لارې یا د انتخابات لارې نه وي رامنځته شي اوس بحث دا ده چې که طالبانو سره سوله کېږي دغه حکومت به ځای خپل بل حکومت ته ورکوي که دا دولت دا بحث ولې مطرح کېږي دغه رقم شکل باندې لکه څنګه چې یو خو د مطرح کېدو خبره ده لحاظ باندې دا څنګه دغه کوئ یو یې د مطرح کېدو خبره ده یو یې دا د عام ولس زما آن دا ده عام ولس دغه د حکومت او د دولت تر منځه ډېر فرق باندې زه فکر کوم چې قایل نه دي دا دواړه مترادف ګڼي حکومت او دولت یو شی ګڼي نو که داسې وویل شي چې دا دولت له منځه ځي نو هغه خو ډېره خطرناکه خبره ده ولې چې دولتونه خو ډېر دایمي حالت لري اوس راغلو په دې کښې چې دغه لکه څنګه چې پوهان صاحب وویلې چې دغه جرګې هغه پایله به څه وي ممکن دغسې چې مونږ وایي داسې نه وي څه به آخر کښې به څه وي چې طالبان باید کلمه یعنی حتمي باید دغه حکومت سره خبرې وکړي یو دولس کالو لاسته راوړنې باید حفظ شي هېڅ معلوم نه ده چې دولس کالو کښې لاسته راوړنې څه وي او آیا د حکومت وساتلې مثلا نن یې قانون اساسي چې کوي چې دا مونږ ملي وثیقه ده خو دغه څلور کالو کښې څومره تا نغس کړله دا پوښتنه چاته یې ونه کړله دا د اوولس کلو هغه ازادي بیان
یا د وینا ازادي و څومره دلته حفظ شو خو هغه باندې موږ بحث نه لرو. راغلو په دې چې رښتیانی هم طالبان دغه حکومت سره خبرې کوي که نه کوي؟ تجربه ثابته کړې چې نه کوي. پخوانی حکومت سره ونه کړي. پخوانی حکومت په اړه ویل کېږي چې د پخوانی حکومت مشر ویل چې یو ځل تاسې د حکومت سره کېنی یو ځل ول تا سره د یو سپین ګیري په صفت د یو مشر په صفت کینو خو د ده په صفت نه کینو چې ته د دولت مشر یې. طالبان دوه اساسي مسایل لري د دولت سره په خبرو کې. یو یې دینی ده، یو یې سیاسي ده. په دینی لحاظ هغه وایي دا د موږ جګړه جهاد ده او جهاد د امریکایانو په خلاف ده او د امریکایانو تر سیوري لاندې حکومت د هغې استدلال ده. زه دا خبره نه کوم، د هغې خبره ده، دا د طالبانو خبره ده چې اوس څوک دا چې دا د ما خبره ده، ما خبره ده. هغې وایي چې اوس خو دا خواله رسنیو کې د ارګ برېښنایي لښکر ډېر فعال ده، دومره فعال ده چې د امریکا هغه واقعي لښکر دومره فعال نه ده. هغې وایي چې موږ دغه دولت سره خبرې نه کوو. دا دولت ته دولت نه وایي، ولې؟ اسلام کې دولت ډېر یو عالي مفهوم لري. د دولت په مقابل کې وسله واله جګړه خروج ده. پوهان صاحب دلته ناست ده. خروج په اسلام کې کوم هغه لري، حکم لري، او څوک چې باغي ده د هغه حکم په اسلام کې څه ده؟ که چېرته دولت سره خبرې کېږي، یعنی معنا ده چې دا دولت په رسمیت وپېژندل شو که نه، نو دا جګړه راسن د هغې له تحلیل د هغې له تحلیله جهاد نه راکته کېږي بغاوت ته. بیا دلته نور مسایل دي. څوک چې دوخوا وژل شوي د هغه حکم څه ده، اخوا چې وژل شوي د هغه حکم څه ده. دا یوه خبره. باغي شو طالب نو خو به یې قتل روا دی، او طالب چې څوک وژلي دي نو خو قاتل دی. زه وایم جناب زواک صاحب، دغه موږ چې غږیږو په اسلام کې د باغي تعریف، حکم، حدود ټول معلوم دي. پوهان صاحب دلته ناست ده. دا یوه خبره. یعنی بخنه غواړم چې خلاصې کړو، مطلب دا دی چې طالب دی حکومت سره خبرې نه کوي، او د دې حکومت ټینګار احیانا که دا وي چې ما سره دې خبرې وکړي، مطلب دا دی چې سوله به نه کېږي. اتلس کالو کې تجربه ښودلې چې ده سره یعنی دا حکومت سره نه غږېږي. یو دا شو دینی عامل، یو سیاسي عامل هم ده. هغه وایي چې دغه دولت دام د هغې استدلال ده، دغه دولت صلاحیت نه لري، مثلا د اساسي مسئله صلاحیت نه لري. اوس بېلګه وړاندې کوم، طالبان وایي که موږ دغه دولت سره خبرې وکړو او تینه پوښتنه وکړو چې دا بهرنیان په څومره وخت کې وځي، دوی د مورد کې څه جواب ورکوي؟ ولې چې دغه مسله خو باید بهرنیانو سره مطرح شي چې دا تاسې وځئ که نه وځئ، که وځئ په څومره وخت کې وځئ او په کوم اصولو وځئ. هغې بس ډېر عجیب بس ده، وایي چې دغه د افغانستان د کشالې دوه برخې دي. یوه خارجي برخه ده، بهرنی اړخ ده، یو کورنۍ اړخ ده. موږ بهرنی اړخ له بهرنیانو سره حلو، څو وخت وځي، څومره وخت کې وځي، په کوم اساس وځي، دا به د هغې سره حل شي، نهایي شي. دویم چې ده د افغانستان کورنۍ اړخ ده. هغه چې موږ بین الافغاني جهتونو سره غږیږو، که بین الافغاني جهتونه څوک دي؟ سیاسي احساب دي، جهادي رهبران دي، د مدني ټولنو فعالان دي، د ښځو د ټولنو فعالان دي، د اکاډمیکو ټولنو فعالان دي. دوی سره خبرې کوو چې د نظام برخه دي، د حکومت برخه نه دي. حکومت سره د حکومت په صفت نه غږیږو او دلایل هم افراد سره غږیږو. امریکایان هم دا خبره منله جناب ځواک صاحب. تاسې وګورئ په اتلس کلو کې به امریکایان ویل طالبان ته تاسې دولت سره خبرې وکړئ، موږ تینه ملاتړ کوو. طالبان ویل نه غږیږو. د سوال د جنوب آسیا په برخه کې چې امریکایان کومه ستراتیژي درلو جنګي، هغه ناکامه شوه. د بمونو مور استفاده شوه، ناکامه شوه. بیا بی دو پنځوس ډوله تیار راغله، ګټه یې ونه کړله. کروس راکټونه بیا راغله، ګټه یې ونه کړه. ټرمپ ویل چې مستقیما خبرې وکړي. طالبان ورته ویل چې موږ تاسې سره خبرې کوو، دولت سره خبرې کوو. همدغه ده تاسې دا د خلیلزاد دغه ټویټونه وګورئ، و انټرا افغان ډایالوګ، د بین الافغاني گفتگو یا خبرې. یعنی امریکایان ورسره منلې، امریکایان ورسره منلې ده چې سید تاسې خبرمنو، تاسې خلیزات وګورې، له تلونه نیولې تر بي بي سي سره چې مصاحبه کړې ده، چې بلې دا بین الافغاني هغه ده. اوس د حکومت دغه اصرار زه نه پوهېږم چې نتیجه به ورکړي که نه ورکړي. ویل چې د امریکایانو فشار دا ده، تېره اونۍ پامپیو ولسمشر سره غږېدلی او ورته ویلي دي چې د قطر غونډه چې ځنډېدلې ده، هغه بیخي د لغوې خبرنده کړې، دا د تاسف جای ده او دا باید له سره رامنځته شي. بالکل. اوس زه فکر کوم د بهرني فشار په نتیجه کې به اخرې دولت دته غاړه کېږدي، خو دا فرصت چې سوځېږي
د افغانانو د د ویر ټغم چې ټغر چې خور دا د دغه د ټولول وخت چې ډیریږي دا غسر چې ملت نه به قربانی اخلي. درست په هان صاحب استاد صاحب یو محترم شخصیت دی، جهادي شخصیت دی، د رئیس په توګه چې د څنګه وټاکل شو، لیکن دغه په خوا کې استاد صاحب د طالبانو سره د مخالفت یو ترک شم لري، یو فاصله هم شته دی د طالبانو ترمنځ او د استاد صاحب ترمنځ. همیشه استاد صاحب په ډېر مدلله توګه د طالبانو د دریز مخالفت کړی دی. دغه رقم یو کس د سولې د مشورتي جرګې ریاست ته راتک څنګه ارزوي؟ استاد صاحب په شخصیت باندې اوس خبر نه کوم، ما د سره پیژنو، یو خام دوره و، ډیر پخوانه سره پیژنو په محل باندې، مګر دغه څه چې وشول د ده شان سره مناسب نه و. اول چې د وټه مقرر شو د دې زه طرفدار نه وم، دی به ټاکل شوی و. د مقرر شو د خپل خبره خپله دغه کوم، زما سره توجه شته. نو اشرف غنی که د دغه مواصفاتو سره ویلی و چې زما پیشنهاد دا دی چې استاد صاحب د ریاست دپاره انتخاب شي، زما یقین نه دی اکثریتو شاید ټولو لاس جوړ کړی وی چې منلی وی دا خبره. بیا چې ده ونه کړ د مقررې دغه یې وکړ چې د دغه مواصفاتو سره دی د زما طرفه رئیس د شورا شو، نو بیا استاد صاحب د ده د شخصیت سره بیا دا زیب کو چې ویلی و چې نه زه د ډاکټر صاحب اشرف غنی نه مننه کوم، خو زه اوس د دوی په مخ کې ولاړ یم او دا وایم چې که چیرې د دوی انتخاب زه یم زه دا دنده قبلوم، که دوی انتخاب نه یم زه بیا نه قبلوم. دا د ده سره مناسب حالت و چې باید شوی وی. او راغلو پیسه د دې کې چې طالبان د ته حسن نیت لري که سوی نیت لري، زه باید واقعیت ووایم، د خدای په نظ باندې زما غاړه بنده نه شي. اول وار چې مونږ یو څو کسان علما او استادان قطر ته لاړو او هغوی سره مې یو مجلس درلوده، ستانکزي صاحب شمول باندې دا ټول راغلي وو ناست په مجلس کې، نو د یوه یوه نوم یې واخیسته، په هغه جمله کې د استاد صاحب نوم واخیسته او دا یې ویلی چې یو نفاق دی یو اختلاف دی. مونږ د رهبرانو سره د مجاهدینو سره په مجموع کې اختلاف لرو خو نفاق هیڅ نه لرو. نو بنا پر دې سره اختلاف معنا دا چې ورسره مذاکره کوو، کینو ورسره خبرې ورسره کوو چې چیرته ممکنه یې مونږ دریغ نه کوو، خو مونږ په تور لیست کې یو، مونږ په هر ځای کې نه شو کېناستی. که دغه مشکل زمونږ دپاره نه وای مونږ دا ویلی چې هر ځای کې مونږ کېنو، خو د حکومت سره مونږ یو حالت کې واقع یو چې هغه اختلاف نه دی، خبره د نفاق په حد کې ده. هغه دا ده چې دی صلاحیت د دې نه لري چې مونږ سره یوه خبره وکړي او هغه خبره بیا د ده سره امریکا ومني. نو واقعي تصمیم ګیري دلته د حکومت نه ده، د امریکا ده. مونږ غواړو مستقیما د امریکایانو سره د حکومت په عوض خبرې وکړو. نو که اصلي تصمیم ګیري د امریکا ده، اوس راځم نو دغه جرګې که هر رقم مشوره ورکړي، هر رقم سرې او شنې او زیړې کرښې وټاکي، نو د دې فایده څه؟ اوس راځم همدې خبرې چې مخکېنۍ خبره زه تکراروم چې د امریکا ظاهري اراده په دې ده چې مونږ وځو او افغانستان کې باید خپل ولس خپل سرنوشت خپل وټاکي، او د حکومت لپاره امدا لاره پرېښوده په مسکو کې دا دغه وکړه د درې کسانو چې سره ناستو د امریکا د روس د چین وویله چې دغه افغاني مذاکراتو دغه د دغه شي او حکومت د دې یو جز شي، حکومت د دې یو جز په صفت باندې. او بل ثبوت چې زه لرم عملي هغه دا دی چې تاسې وګورئ په اولی ناسته کې په مسکو کې چې حاجي صاحب دین محمد مشري کوله، طالبان ورسره کېناستل،
او پام دې نامه چې د دولت طرف ته دی ایسب دین محمد سوال ور د سنو چې به د اجازه دولت تلی خو متاسفانه کله چې برته راغله دولت اعلان وکړ د زمنګ استازي نه دی نو ضرور لار دې ته واریدل چې ال د دی ویلی و چې سید د شورای دولت استازي چې تلی دین ایسب دین محمد چې تلیکم خبرې چکړي دا د دولت نمائندګي د زمنګ دا قبول ده په دویم سر کې چې د مسکو غونډه کې ده د مسکو په غونډه کې باید دوی تسهیلات فراهم کړي د دې استقبال کړي ځکه د حکومت د حکومت سرپوخ دی مشر دی او مشر خو جنگ نه غواړي سوله غواړي نو ویلو چې په هر ځای کې د سوله خبرې کیږي دا چې روسانو دې لپاره زمينه مساعده کړه دا چې تعداد افغانان لاړل هلته بې د هیڅ ګونه مداخله د روسانو خپل افغاني او جرګه او افغاني خبرې هلته افغاني تصمیمات نو او بیا د طالبانو سره ډېر یو ښه سلوک رامنځته شو د دواړو طرفو د خوا دا باید دوی استقبال کړی وو برعکس هغه تاسو ولیدل چې د فیسبوک نو د دې جرګې فایده څه یا دریم دریم راغلی چې په قطر کې قطر کې کېده کنه اوس په قطر کې موږ باید واضح ټکو باندې دا خبره وکړو چې دې کې مشکلات پیدا کړو حکومت دا باید حکومت دا مشکلات مرفو کړی وای چې دا دریم خبره په قطر کې تر سره شي و نو اوس به وته کیسې په څلورم ماست ناشته کې په دغه کې په ازبکستان کې ناشته ځکه موږ په مسکو کې چې ازبکستان وزیر خارجه دا دعوت وکړ چې زمونږ آماده یو او که خطر نه مخکې موږ سره موافقه کوي موږ خپله فیصله شو چې نه په قطر کې دی وایمي نو هته کې سبب د خپل د زړه خبره بیا الته کړی وي چې الته بیا د تصمیم گیری مجلس نو دا لاره بلګ لند شي و هدا اقل زمونږ یو څو زلمیان خو د مرګ مخلاشي یو دا جرګه لاره وګد کړله او که لاره بند کړله زه خو داس فکر کوم چې اوس باید موږ نتیجې ته منتظر شو دې کې ډیر خلک راغلي دي چې و نه خې او ته کیسب دې ک دوی وکړول شو چې الته دغه حدود او سحور چې د سولې لپاره دا په جنگ تبدیلول دي د دې حدود او حضور نه وېسته او دا ویل چې سوله کې تنزل دي هیڅ قید او شرط نشته لکه اول سر کې چې اشرف غنی ویل چې زه د سوله لپاره هیڅ قید او شرط نه لرم هر ځای کې طالب کینی کې په غره څوکه کې کینی زور سره کینم نو په هغه شکل باندې کې دوی دا فیصله واخیسته شو د دې جرګې نه نو معنا دا چې دا جرګه به بیا اړتیاني د دې ولج جرګې او که حدود او حضور سوور ورته وټاکل سره خاتونه ورته وټاکل بیا معنا دا ده چې سوله نه د جنگ ده په جنگ کې هغه ته کیسه خبره ده چې بیا دوی نمرې دی یو زویم پکې نمرې یو پکې زوی نه لیږي بیا به هم دغه خلکو بچیان لیږي د دې طرفه به خلکو بچیان مري دغه طرفه به خلکو بچیان مري په نهایت کې به افغانان مري د افغانانو کور به ورانی ډیره زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې مونږ سره وي راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو ملشي.